یقینا چې دا تانې ادبي ټولنې تاریخ ډېر اوږد دی او ډېر که مونږ وګورو نو زمونږ په دې تحصیل بټخیل او تحصیل بایزای کې که مونږ وګورو زه چې خپل سوچ کوم نو ماته خو د تانې د تنظیم نه زموږ په دې بټخیله کې تنظیمونه دي په لړن یو خبر خو ټول ملګرو ته پته ده خو لکه د ټولو نه چې زیات کار کم تنظیم کوي د ادب په حوالې سره نو هغه چې زه سوچ کوم نو واحد د تانې تنظیم دی چې د دوی کار او زیار ډیر زیات دی نو په دې دوی ته خراج تحسین پیش کوو او موږ ډیر زیات په دې باندې ویاړ کوو فخر کوو چې یاره زموږ دا ملګري په هر حیث باندې که موږ وګورو نو د ادب په حوالې سره یقینا چې د دوی ستونزې د هر چا نه سیوا دي او دا زما مخې ته چې دا کم لیست پروت دی نو په دې کې چې زه وګورم تقریبا څونه ملګري چې دلته راغلي نو هر یو ملګري 2 3 4 5 6 8 10 کنه کتابونه دي دار ملګری نو یقینا چې دا کومګ وګورو نو څنګه په دې تحصیل کې تحصیل بټخیله تحصیل بایزای کې واحد د تانې د یو تنظیم دی چې داغه تقریبا هر شاعر چې دی داغوی خامخا یو کتاب یو مجموعه راغله او د عوامو مخې ته راغله دا یقینا ډیر غټ کار دی په دې دور کې لکه خپل مال حال جان د دې لپاره قربانول د پښتو د پرمختګ لپاره یقینا چې دا ډیر غټ کار دی ډیر غټ کار دوی د پښتو لپاره کوي د پښتو ژبې لپاره کوي د پښتو قوم لپاره کوي موږ په دې باندې ته خراج تحسین پیش کوو نو په هغه سلسله کې موږ د دوی لپاره دا یو ورکوټ غونډه کې څو تم تاسو څنګه هم قبلوي دا شیل نو موږ وایو چې دا موږ د ادبي خدماتو باندې د تانې چې کم زموږ ملګری دي دا غوي صدر دی دا غوي مشر دی نو هغه ته موږ دا اعزاز په توګه باندې وړاندې کوو چې یاره زمونږ هم دلته دوی راغلي او زمونږ دعوت قبول کړو زمونږ میلمستیا قبول کړو د هغې په لړ کې دا موږ دوی ته یو ډالۍ پیش کوو د هغې دپاره زه خپل مشر کوربه حاجي صاحب حاجي احمدزاده خان او زموږ بل مشر نور محمد مشال صاحب ته خواست کوم چې هغوی راپاسي او سایم صاحب ته دا شیلډ پیش کړي